السلام علیکم دوستانو. نن له فرانسې څخه سویس ته روان یو. په اروپا کې د یو هیواد نه بل هیواد ته تلل ډیر زیات اسانه دي. بعضې وخت کې احساس هم نه کوي چې د یو هیواد نه بل هیواد ته داخل شوی، او بعضې وخت کې چې دی د بیرغونه، نشانیانې او داسې کوم نورې علامې هم نه اوسي، خو ډېرو کم ځایونو کې چې دی بندرونه یې لګولي یا چک پوینټ یې لګولی چې اسناد یې چک کړي. زیاتره ملکونه چې دی د موټروی په سر باندې ته یو هیواد نه بل هیواد ته اوړي او په ځان باندې خبر هم نه اوسي. یو بل مهم ټکی چې یادونه یې غواړم هغه د وینیټ سټیکر اخیستل دي. دا که څوک غواړي د موټر په وسیله باندې داخل شي د ملک ته، باید وینیټ سټیکر ولري. که چېرته دا سټیکر وانخلي نو د جرمانه ډېره زیاته اوسي. او بل د دې قیمت تقریبا 40 پاونډه یا 45 یورو شاوخوا اوسي، او ډیر زیات مهم دی دا د موټروی دپاره. کولی شئ دا د آنلاین یا د ویب پاڼې د لارې نه هم واخلئ، نو هغه به تاسو د ای وینیټ په نامه باندې اوسي. او بعضې پیټرول سټیشنونه هم د سټیکر یې خرڅوي، نو کولی شئ پیټرول سټیشنونو کې هم واخلئ، او یا په سرحداتو کې کله چې د ملک ته داخلي کوئ، که چېرته چک پوینټ اوسي نو کولی شئ په هغه چک پوینټو کې هم دا واخلئ. لکه څنګه چې مخکې روان یو، طبیعت هم ورو ورو بدلیږي. غرونه، شنې دښتې او ښکلي کلي د لارې دواړو غاړو ته ښکاري، او ښایسته ښایسته کورونه هم دي جوړ کړي دي، کوم چې د زیاتره د لرګو نه جوړ شوي دي. او همدا د سفر هغه شیبې دي چې انسان یې هېڅکله نه هېروي. راځئ یو ځای له دې ښکلو منظرو خوند واخلو او د جنیوا ښار پر لور خپل سفر ته دوام ورکړو. په دې برخه کې به موږ خپل سفر جاري ساتو د جنیوا په طرف. په لاره کې به ښکلې منظرې راځي، غرونه به راځي، د سویزرلینډ غرونه، او انشاءالله د جنیوا ښار به هم تاسو ته ښیو د موټر په ذریعه باندې. او بل دا یادونه هم غواړم چې زه کوم مسلکي ویان نه یم او نه مې جورنالیزم کړی دی، نو که بعضې پښتو لغتونه یا انګلیسي لغتونه زه په پښتو کې استعمال کوم نو د هغې بخښنه غواړم. او که چېرته داسې خبرې مې هم رواننده نه اوسي نو د هغې هم بخښنه غواړم، ځکه چې زه کوم جورنالیست نه یم او بس خپله تجربه تاسو سره شریکوم، کومه مې چې لیدلې اوسي په خپلو سترګو باندې. نو امید لرم چې تاسو به هم ترې خوند واخلئ د دې ویډیوګانو نه.
که رښتیا وایم د اروپا سفر تر ټولو جالبه شیانو څخه یو همدا آزاد تګ راتګ دی. که زموږ د افغانستان، پاکستان یا ایران د سرحداتو حالت ته وګورو، هلته اکثرت وخت ډیر وخت اسناد او انتظار غواړي او بعضې خلکو ته ویزې نه ورکوي یا وهلو ټکولو سي په سرحداتو کې، نو ډیر زیات مشکلات وسي. او د اروپا خوند همدا کې ده چې یو ملک نه بل ملک ته اوړي نو ته بیخي پوهېږم نه. نو امید لرو چې تاسو هم دغه چکرې ووهئ، که چېرته په اروپا کې اوسېږئ او که چېرته د نورو ملکونو نه راځئ هم د دې ازاده تګ راتګ نه چې دی استفاده واخلئ او دا ملکونه چې دی وګورئ ډېر ښه ملکونه دي. او بالاخره جنیوا ته راورسېدلو. دا د سویس یو له مشهورو ښارونو څخه دی چې د ښکلي جهیل، پاکوالي او آرام چاپېریال له امله ځانګړی شهرت لري. راځئ وګورو چې جنیوا موږ ته څه په زړه پورې ځایونه لري. اوس د جنیوا په سړکونو کې ګرځو. ښار ډېر پارک دی، منظم دی او آرام ښکاري. او د لیک یا د جهیل غاړه ودانۍ او د ښار فضا داسې ده چې انسان غواړي لږ نور هم دلته پاتې شي. که تاسو هم لومړی ځل جنیوا ووینئ، هیله لرم دا ویډیو به تاسو ته د ښار یو ښه انځور درکړي.
نن مو د سویس اولنۍ ورځ وله خو اصلي حیرانونکې منظرې لا مخې ته دي. په راتلونکې برخه کې به د سویس له تر ټولو ښکلو سیمو څخه یوه لاټربرنن په نامه باندې یو ځای ګورو او تر هغې پورې ځان باندې پام وکړئ او له موږ سره ملګري پاتې شئ.